دا میکانیزم اف اکشن چې کوم دی د اسایکلوویر نو دا غي سره نو وس زمو سره چې څومره دا ډرګز دی زمو سره چې کوم وس مونږ دا نوم واغستل دا ټول چې دا زمو سره سره زمو سره پاسپو ریلیټډ کیږي مطلب دی پاسپو ریلیشن زمو سره کیږي او چې دی پاسپو ریلیشن زمو سره کیږي دا غي د سره شریپ کمپاسپیډ ګروپ چې دا غي وسره ایډیشن کیږي د چا په ذریعہ باندې کوم چې زمو سره وایرل تایمیډین کاینیز انزایم دا غي په ذریعہ باندې دا غي په ترو باندې په دې کې څه کیږي زمو سره ایڈیشن وشی دا پاسپیٹ گروپ تو چکل زمو سر آغا وشی نو زمو سر کم چی زمو سر کم دا ہوسٹ پدی کچی دن زمو سر سل کائنیز انزیمز دے دا زمو سر چی آلت زمو سر دا میٹابولائش و چکل دا زمو سر آلت میٹابولائش نو دے سلس تا پتہ نلگی کم دا وارل تایمیڈین کائنیز انزیم چی دا تا دا پتہ نلگی دا چی دا کم دا غا چی دے دا گوانین چی کم دے انالاغ دا چکل دا ابزارب کرے دا تا دا پتہ نشتا دے چی دا چی دے زمو سر یو انالاغ دے نو زکا پا دے وجبان دا ایزا نیوکلوٹائڈ چی دے میٹابولائز کی و چکل دے ایزا نیوکلوٹائڈ دے میٹابولائز کی نو دا خدا پتہ نشتا چی دا زما سر سر انالاغ دے نو پا دے وجبان زمو سر سکی گی کم چې زمو سره دا وایرل ڈی این اے پولیمریز دی انهیبیشن زمو سره سٹوټ شروع شي خو د دې په وجه باندې په ترو باندې زمو سره سکیږي د سکه اکټیولی چې کم دی د زمو سره کم ریپلیکیشن کیږي د وایرس صحیح را چې کم شوی د هغه کم ریپلیکیشن چې زمو سره کیږي یعنی مطلب یا کیږي یا شوی دی یا روان دی د هغه سکه شوی نه خو مطلب کیږي ریپلیکیشن د هغه ریپلیکیشن سکه زمو سره هغه دی انهیبیټ کوي اوس د یو کنډیشن هم زمو سره اتلی شي کپرز کی زمو سره د وایرس سری د هغه سیلز دې ریپلیکیشن نه شوی پر باډیز پر سیلز کې دننه نو چې هغه نه دی شوی نو دا ډرګز کوم غور کوندا به زموږ سره افیکټیولی پاغه باندې کار کوي خو که پرس کې ان کیس زموږ سره چې دی یو دغه چې دی هغه ریپلیکیشن چې ډی این اے وایرل کم انفیکشن چې وایرل کم ډی این اے پولیمریز چې دا غیر ریپلیکیشن زموږ سره شوی چې کله هغه زموږ سره شوی نو پاغه وجه باندې بده چې کم دې په باډی کې پر سیلز کې دننه کم دا وایرولینز دې د هغه چې کم هغه پروسس دا هغه بده کمپلیټ کړي نو چې کله دې هغه کمپلیټ کړي نو ان کیس په دې ټایم کې موږ دا اسایکلوویر د تور کو د کم ٹریٹمنٹ چې دا به افیکټیو نه یی مطلب په دې کنډیشنز کې بدل دا پار افیکټیو نه یی دا به موږ په هغه کنډیشن کې ورکو کې ان کیس پرز کې دا چې په سٹارټ کې دا ډرګ موږ ورکو چې مطلب د دې کم دغه چې دې کم وایرل ډی این اے چې دې پولیمریز چې دې ریپلیکیشن ون شندې به خکار کوي یا دا موږ په هغه ټیم کې ورکو چې کم دا وایرون چې کم دې دا لا په الحال چې دې مکمل شوی نه دی یا چې مطلب دا مکمل شوی خو دا لا ریلی شوی نه دی نو کدا موږ په دغه ټیم کې ورکو نو مطلب دا به اکټیولی سیل کې دې کم ریپلیکیشن چکی کی دا وائرس از زمون سره ناغه به ایکٹیو لیدې سه کی هغه به دی سٹاپ کی دې مطلب بند به کی وس کا مونږ وګورون دا اسایکلوویر چې په دې کې دا یو ایکټیویټی شته دی چې دې سه کې دې سلیکټیولی ایکټیویټډ دی یعنی مطلب هغه سیلز دې ایکټیویټ کوي چې کم سیل چې د هرپس وائرس چې دی د هغه د لاسه انفیکټډ شوی دی کم چې هرپس وائرس دی د هغه په ترو باندې چې کم سیل زمون سره افیکټډ شوی دی کم چې متاثر شوی دی دا اسایکلوویر چې دې سیل کې دې سلیکټیولی ایکټیویټ ایڈیٹ کئی پہا غزہ کی بانی پہا غزہ بے زکی چھے دے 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 پہا رہا غزہ چھے ٹارگٹ دے خود دے نہیں لاؤ پا دی کدا سر دا پراپرٹی پا دی کشا چھے کم سیلز زمون سر دے چھے آغا زمون سر انفیکٹیڈ شوی ندی یعنی کم سیلز چھے دے آغا دا ہرپس وائرس دلا سر ندی افیکٹ شوی آغای ندی متاثرہ کری نو دے چلو کی آغا زکی زمون سر دے پاسپو ریلیشن چھے دے پاسپو ریلیٹڈ کی گی نا یعنی پا آغا زکی کی سیلیکٹیولی چھے دے ایبیلیٹی دا آغای شتر ہے مطلب دے چھے دے پا آغا زکی دے سیلیکٹیولی دا آغا نا کئی ٹارگیٹ کئی ندی آغا زکی نو دام پا MCQS کی راجی چھے آغا زمون سر کم یو ڈرگ دے چی داغی کی دا ایکٹیویٹی شته چې هغه سلیکټیولی چې دی هغه دغه کوي ټارګیټینګ کوي مطلب کم زگی کی چې دی کم سیلز انفیکټډ دی پاغي باندې ټیک کوي چې کم انفیکټډ نه دی پاغي باندې دی اٹیک نه کوي هغه د سی باقی پری دی هغه زمو سره سره هغه زمو سره ای سایکلوویر دی وس کا میکانیزم اپ ایکشن اپ دا اینٹی ہرپس ایجنٹ چری اغه مونږ وګورو نو لدی میکانیزم اپ ایکشن چری د دې سره وس چې مونږه کم دا سمره ډرګ زوې کنه په دې سټرکچر کې دا مونږ تخې چې کم دا ګوره لپ سایټ لیکلې ای سایکلوویر دی پین سایکلوویر دی او ګین سایکلوویر چې کم دی دی دا خبره کوي دا ټول زم سره دا اینټی ډرګ دی زم سره دا دغه خلاف چې کم کار کوي دا چې دا ټول چې دا زم سره دا وایرس وایرس خلاف چې سره یو سپیسیفایډ ای زم سره چې په دې کې زم سره سره دا چې کوم زموږ سره دا تایمیډین کاینیز انزایم دی چې کوم زموږ سره پر وایرس کې دی صحیح دا زموږ سره زموږ سره یو وایرل انزایم دی د زموږ سره کې کنورت شي زموږ سره مانو پاسپیټ ته
چې کله دې زموږ سره مانو پاسپیټ ته کنورټ شي نو چې کله دې مانو پاسپیټ ته کنورټ شو نو هلته دې زموږ سره مخکې لاړ شي چې کوم زموږ سره دا هوسټ کاینیز انزایمز دی هغه زموږ سره کې کنورټ کې ډای پاسپیټ ته چې کله هغه ډای پاسپیټ ته کنورټ کې دا هغې نه بعد دې کنورټ کې کنورٹ شي ٹرائی پاسپیٹ تھا اور چکل دے ٹرائی پاسپیٹ تھا کنورٹ شی ندا زمو سر چکل ٹرائی پاسپیٹ زمو سر جوڑ شو ندے نہ بعد سی جوڑ شی دا زمو سر مور ایکٹیو فارم تھا کنورٹ چکل دے زمو سر مور ایکٹیو فارم تھا کنورٹ شین پتہ قزی کی زمو سر ڈی این اے پولیمریز چے آغا پروسس جوڑی گن دا ڈرگ چکل من ور کڑے اندے شل کی دا ڈی این اے پولیمریز انزائم چکل زمو سر جوڑی گدی دا آغا انہیبیشن شروع کی چکل دے دا آغا انہیبیشن شروع کی او چکل دے انہیبیشن و شو نو مخ کی چکم زمو سر سنتھسس کی دا وائرل ڈی این اے آغا زمو سر سشی دا آغا پروسس لکوٹ سٹاپ شین مطلب ودریږي اوس په دویم دغه کې کوم غورو دا کم ٹرائی فیوریڈین چې کوم دی یا اسید اپوویر چې کوم دی د ډرګس ته کوم غورو نو دا هم زموږ سره کې دی هم زموږ سره لاړ شي هغه کم چې په هوست کې کاینیز انزایمز دی د هغه ځګی ته لاړ شي او هغه ځګی سره کې انهیبیشن زموږ سره سٹارټ کین شروع کې دی هم دغه سی پروسس کوي او دا بل چې کوم دا پاس کارنیټ چې کوم دی نو د دې میکانیزم اف ایکشن ته وګورو نو دیم زم سرسا کې دیم دلته کم دا ډی ان ای پولیمریز چې ډیره ډیره کم پروسس چې کې دی چې دلته انهیبیشن دی سٹارټ کې وځ دی چې دا انهیبیشن سٹارټ کوي پدې کې زم سر چل کې کم زم سر دی سر کې ان کارپوریشن چې کله زم سر وشي پر وایرل ډی ان ای کې نو چې کله دا زم سر وشو نو سر کې دا ډرګ زم سر راشي په دغه ځګه کې سر شي ورن نو چې پاغه ځکه دی شامل شي چې کله دی په دغه ځکه شامل شي دا غنه پردر اخو په پروسس کې سکیږي او چین به زم سر الته خو چین کې چې هغه چین به سکی پاغه کې زم سر شي ټرمینیشن به زم سر سٹارټ شي کله پدې کې زم سر ټرمینیشن سٹارټ شو کم چیزم سر دا دغه کیږي درې کم ویرون چې بزم سر کم ریلیزینګ کې راکنو هغه بزم سر شي پاغه ځکه باغه سٹاپ شي هغه بشي یعنی مطلب دا هغه ځکه باغه ایریډیکیټډ به سٹارټ کی مطلب ټرمینیشن باندې شروع کی نو په دې طریقه باندې څه کوي دی انهیبیشن دی کوي دین علاوه کم دا پاسپو کرنر چې کوم ورکو نو دې سل کوي دی یو کاربل هم کوي دی کمپیټینګ سٹارټ کی هغه ځکه مقابله شروع کی چې کله دې مقابله شروع کی هغه مقابله چې کله دی وګټي نو کم دا وایرل ډی ان ای پولیمریز دی هغه ځکه تورنه چې کله دی هغه ځکه تورنه نو ځي نو دا ډی ان ای پولیمریز چې دی سو دی امپورټ ڈی این اے اسینشل بلڈنگ بلاک او د چا د پاره د ڈی این اے د پاره د ڈی این اے سنتھسس د پاره نو الته کې زمو سر چې کم د ڈی این اے سنتھسس د وایرل کم وایرل چې ڈی این اے دی نو هغه زمو سر شي هغه زمو سر سٹاپ شي چې کله هغه زمو سر سٹاپ شي نو په دغه بیس باندې زمو سر شي ان کارپوریشن زمو سر شي پر وایرل ڈی این اے کې چې کله ان کارپوریشن پر ڈی این اے کې وشي نو کم هغه چین چې زمو سر جوړ شي هغه زمو سر شي ټرمینیټ شي مطلب دا هغه دغه نه چې دی اوټ شي.